عامل موتور راه وسطو انا مش زعما بورك راه احنا شكر دي بابا تش بورتا راتلي بابا هذا كباب وكره يخو بيخشي في كنا نور فور دا واش زعما بورك راه ها او تشي دوري جي بابا بورك ما راسلا دا ولي موتور بیا چارو پڑو پسو نا بیا کی سبلا را پی وتا دا موتور کھوج می یخ پاتی چوی توٹ توٹ چوی دے بیا سٹارٹ نہ ویم چم دم موٹرو خوچ پچا جی غر چٹی تا پتا لگی چھلی دا کنا دا خیر اچر موٹر چر خوڑے دے ہوئی تسترگی زان کشا نظری لگی دا کان سترگی دی اس پسی کی گی زمان پا نصیب کی دا گڑی جارم کا بات نشتا او کڑای با بیخشی رے دا جڑی میں ہوئی چیزا با خیر کی دا مون ڈریور تا میچری وی چی گاڑے توت سوڑ چوے دے تا سو دا سیو کوئی چی دا غوا چوچا غوڑی پاکے واچا ہوئی چی دا موٹر انجر دا کلمی نی دی دا غوڑی چی نو پاک پا دا بای تاٹ چی نو بیا؟ نو بیا چو خوبا چلور زر روپے میں ورکنی ماوی خیر دے دا مون کلمی دا خوچ کی خوچ دا موٹر کلمی غوڑی چی دا کباڑی کباڑی موٹر دے اڑو سمے نہ خوری یعنی شاگردہ رمنن سحر خود سوچا غوڑو پراٹھو گورے ڈیر زبردست خوند کو اللہ میرے بدن کے طاقت را گئی آو کا دا بابو استاز پرون دے دا وقتی دا سی زر جڑ گنتی ہو او سار چی دا سوچا غوڑو پراٹھے خوڑے جی دی نئے دا سی سرس تو گنتی دی شاگردیا پیم دام خبر از دک رکھا اخیر شاگردہ چاہے ماں خچالے بابو خچالے ہاں پسادی کاکا دا تلار کم جارو چی پی واخلی قدمونا یعنی بدلی پسان جارو چی اوزاس تی خشی میم زمان اوراس کو خدا دا سہر میم دا سوچا غورو پراتے خوڑے لی دی زمانا موچر جون پو مکہ زی والا دی خودی راستی کی رب چتا والی ننو زب سکو ممی تنخواہ کو دی اخلم کنا تنخواہ سوم نظر کئی دا غشل زر شل زر چال نظر کئی بندس لکن پیدا موچر غشتے دی سی حیرانیم چی دا دوم را پیسا دا دا کم زینا پیدا کر نانو زب سکو ما چی دا تی اوے ما نانو سنگا بنی دا خوصا جی بخبر ہے کہ ویخ بیرا تخام خواہ کباڑی نہ معلومات چبا یو اوزاس نیما بس بیا تا لا لازم تا نہ ودا ما دی مات کو وی چھ کن ان شاء الله چھ کو چھ ما شومان ز پس یو سر زان پما خلی خا جے جو بک پما خلی خا یا اللہ ستا لاکھ لاکھ شکر دے موٹر دا کباڑی او دا پیسو باران پما راوری سکی تو دے کور پوجا کی دا کنو پراٹی دم دسا یو کھڑو دا پیسو تا دم جوڑا کڑی انکل ڈیڈی میں ڈیر وقت تیر کو بچے ستاز دو چیو سہ کر ازم دا کباڑی کا کور معلوم کا آسے نا چرت ایکسیڈنٹ کڑائی انکل چرت اسپتال تا ٹیلی فونو کا چے آلتا نیم آو دا خبر خودی ٹیکو کا ہلو ہسپتال ایمرجنسی ڈاکٹر صاحب دا ہواگیر خان پا نامہ خود تاو سر سوک ایڈمیٹ ندی شتا ایکسیڈنٹ کرے دے مائی گاڈ خپیلا سنا ماتتی او مائی گاڈ دلالا می خپیلا سنا ماتتی زو ڈیڑی خپیلا سنا ماتتی دا چا خپیلا سنا ماتتی زما دا ڈیڑی الا تو او دلتا ستا خپیلا سنا ماتو زما خپیلا سنا ماتتی زب اسپتال کیوں ماں واہ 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 وے ما ٹیکنالوجی سمر ترقی اکڑا زب اسپتال کی میں او دل تمیم خفا نشے کینو خفا خودی کو لالا اغا سنگا لالا دا بستا پا ناما بل ہوا گیر خانی اے دی بے خوبا سی ڈیڈی دا کباڑی انکل کور دے معلوم کو دا کم کباڑو زما دا فرنڈ پلار واہ واہ پا اخبار کی میں اشتہار ورکو
او په اخبار کې می دا ولیکل چې چام کباړی کاکا ولید نو فورن دې زما کور ته حاضر کی انعام می پکې ولیکه ته ګوره درنګ شیبې د دنیا حاضرې موری بس د کباب د خوړلو وخت دی ڈیڈی ڈیڈی دی کتاب کې یو سوال دی چې دنیا کې ټول لاجور کومي کم ملک دی دا خو ډېر آسان سوال دی رنگین خان اور کا جواب لالا ته ټول نه جوور کوې ما تم نه دی معلوم نو اسی دې تمره تعلیم کړی دی کدو سریا ڈیڈی ته راته جواب راکا ددی خوڑی رسان جواب دی خودی لا عقل پکار دی خپ نشی سو جواب دی دا جواب خو با اغه سړی درکی چا چې دا کوی کنيست دی منی او کنا سومرا سان جواب دی ڈیڈی د بهر سوق دی سوق لی ونی بینو رنگین خان ته ورچوی ګورا ڈیڈی د بهر سوق کی دیشی نو بس را بشوس په پتاو لگی کنا رنگین خان تلی دی لالا تا چې په اخبار کې کم اشتهار ور کړو د کباړی خان د پاره نو هغه ویم لالا پورا 200 کسان راغلی دي او هر یو کس وای چې زما نوم کباړی خان دی لالا په دې خار کې د انعام د پاره دونه کباړیان پیدا شو بس هي مړ پرېږدې چې ستړي شنو په خپل بدل شي لالا خفه نشي خدای دې زړه وچی ها دا اوس کو وای خدایا نو وای خدایا کلمی می سوزی کلمی ویما کباری پا والا که دی پریدم پریدم دی ندا معلومات بدن خام خاکم خودی خبر چی پا کم کوری داکا چولی دا مرا دا طور تنبو شاتا کم بدی زمان من فسادی دی بغیر دا فساد دی نپریدم ندی پریدم بغیر دا فساد دی یا سریا یو خبر ده کوم ودی تم خبری کولی شي سر ولی دې نه وړاندې مې د سر خبرې نه کولی سم یا الله شکر دی پروردګار چې خازو نه یم خبرې کولی شي وایه ما ته به څه وایې وایه زه وایم چې دا شرم به یو ځل بیا غورځم عمر غی کره ولاړ شو محسوس به زه تازه شویم له مارغانو عادتونه وینم اوس مارغانو سره سایه څوک کله به په جګړه یو بل سره به جنګ کوي کله به د غنمو په ډیری ناست یو بل سره یو ځای به په غنمو ټونګې وخي ما دې خو دې خبره چې د کوم ځای مارغان یې خبره کوم دې وداجی د مور مې دا مطلب دی که نه چې مرغۍ ترور سره به لږ شانتې خواږه شو او هغه اوسې نه ده هغه به مې جمیل لالا له وغواړو دغه شان به مونږ د مرغۍ ترور نه خپل بدل واخلو افرین بچه شاباش ایله می در مرغان در خلوی نه چرتا در اکل خبر رو دیده زویم چه در اصلی با خپل کور که دونه تنگ کم کنا چه در خلکو نبا پا خیانه هیره کم افرین فسادی مکمل فساد تا تیار دی کنه وزو در خیران نه نه دست خو نزو کنا سم میوه دانه وزن سر بلو چه خلوی خوگشی نو زر بغاله که دی
لالا جنتی اوزگار خیل دی چرتا دی د خارونه بچیا کم ځای کې ګرځي یرا داجی نو چرتا تلو خواری مزدوری می کولا خواری مزدوری افلی چرتا یو لس مارغان میونیو داجی دری خارونه او دو توتیان او نور خراره وی خرسه میکڑی تانیو تخوش کنو بچی تا چه دری خارونه اونیوی آو او پا دی کور که دیده اگه صدورم خارو چه دل زناز تا دا با کلا خرسه هم دا سه اوه اگنا چه پا دی کور که رانه تنگی کور که زنه تنگ نیمه دا کور در بانده تنگ ده کور لالا دی گتی وطی شوی بی دندر لکو گوی دن؟ توریانه چرتا لالا دی کباری که کالون نه نوسی اگه در لغوارو سه؟ دی کباری لور؟ ولی بچه بی روزگار گورا روزگار با دی پیدا شی اگی سر با گرد دا گرد بوجای با دی غاری دا چولی او دا کچه که بای اوچه اوچه بودا خوش دو پیسی بزار لپیدا که شکر و بازا چه دا کباری کور که دا لور در کی سا؟ خراب ہوا کنا نو مصری دان زر روپے اوختے نما والا بیرنگ راوڑو بخبل میں پکو لگو نو 800 روپے میں دلا بچت کری آفرین 200 روپے در کوم ماوی اگر خان خیل دا موٹر پتا مناتا دا نو چنگا چل جو کرو پا انجن کے دی دا گوا سوچا گوڑی واتو دو کنا آو خان کچھ سنگم پا انجن کے دا گوا سوچا گوڑی واسو نو گاڑے پا خنداشو ہاں عجیبا موٹر دے ولی دے خان دیم چا آو خان بس پخپلی ارنی شروع کری پی پی نو بس زپو شما چی دا موٹر خان دی خدا کنا مرا پا دی چابی واتا وقت تاو کتا ستار شی چرتا دا خان خیر نہ بیا تا کباب کرے یخ نچے خان وقتی میں سٹارٹ کولو خوب بد دی بیٹری لگون دی کار پریخ دے دا بیٹری بولا غستل غواری ملکا دی بیا تارو خوالو ام خان چی نوی بیٹری پکی واچو کنا نو دا دی موٹر قیمت پا دولا کا نورم زیاد چی قیمت چی سی واکی گی نو یا خو واخلا چو در کمو خان اگر بیٹری والا زمان شنا دی کنا نو نورو لی خو پا درینیم زر روپے باندی ور کئی خو اشنا می دی نو ما تیوی طالب پسلور زر زر کم دیر رعایت را سر کئی خان ها رعایت بدا تر نکی نو خو اگر تاو پتی کنا تی دا تا خان دوی ور دی بلکل جی پتا دا وقتا یا وادا تا دور در دا چل پا کسی واد وادا پورا تا دور در دی وادی پی واد وا زر خان انشاءاللہ انشاءاللہ کار دو شو زہ زاللہ بخیر کی اے مورے در آنجے مانجے پریدہ دا جیلہ میں آواز ہو رکا زر زین آ وقت کی گی را بشی اسی در مانے پاتی دا چھالو نئے ہو تو رانے مانگانو دا دکھا ما سچا نمو کو جیدہ کا صلاح دے میوی دانے سانا سچا نمو کو پندو کی مو اچھا گا دو کنا ودا جی پندو کی میں بالکل تیار کرے ہر سمی پکی خود دے او اے مورے تم بلنے رالم ہائی تپا اکل دے تندر لاکھ دے اکل کی ٹولا خانونے موتا چلے خودے خبر چی دے مارغان لبا اکل کل رازی اے اول بار رون تندی باندی اگوی کرا لار شو تا ہوئی در زلون نبا دخیری لرے کو بیا کوئی دن کل سا گرانا خبر ندا افرین افرین لگ دا اکل خبر اوکا زما خیال دے جو نن دے باجرا خوال دے دن یا اللہ شکر دے چی دا اکل خبر دے خلی نو وطا مورے زا خویم کنا چی زبا ہم کپڑے بدلے کمے زان با جور را جور کم او دا جی زبا ہم دستر لار شم اولے میلو تا خوشتا خودی خبر چی دا کمی خطی نجولی تلا سرزی کستا دا میلو شکلی اولی دو کنا مخی سر با انکار کری زمانا او کنا لالا دا جی می رشتیا وی چی تر حسر نی کنا نمونگ طول بستا خو دیر سی پتو نو کو اوی اوی طول بستا دی دیدن پا ارمان وی اے بی بی
ورشا زما خبر کروڑا چې زو اسی نه چې سترګو نه ټول رانجو وبېږي بیا دې رانجو پسې ټول مالت کې نشه ګرځې دې خاموري راوړم استاد افال خود رانجو فیکٹری نشو جوړو دې کړ نو لالا تا ته چا وی چې په اخبار کې اشتهار ورکوه د کباړی کاکا های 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 ویم د شرشمه نه مجبوروم کنا خ خ خ های های ډیډی یرا ویم یو خوستا کم بے وقوف ډیډی دې چې ته ولا وازو نه ورکه او دې د جواب نه درکې خپه نشي ډیډی تا ته ویم ولې ز بے وقوف هم څه لالا تا اوس په خپل وی مون خود درته نه دی ویلی ډیډی زمام چې کباړی انکل خو راکارا نو شو نو فسادی انکل کرے بلاړ شو ولی توریانې می ډیر یادېږي ولی توریانې هم سامل کرے دسه او کنه یې لولي وی مال ته مسل ابوزی سو خو ویم چې د بازار نه بنا تورانا ک په پنجره کې راولم خبرې وسره کاوه خپه نشي اوه ډیډی ته دا کم قسم خبره کی خو په سوچ پختو کې دغه کېګم کنه کسنګ کش ضروریا ویم لالا بالکل صحیح خبر او کا ها ها تم د نيسته غوي د مخ سره په خبره میخ ټاکوي چرته په خبره کې خو چیر چار کا وکه نه قپ نه شي اوسې تورې تیار شوي ا مور زه تیار یم خو ځان سره مي لګا مال ګم را واغستله کپا کپا په کې مال کم کنه نو د پاسا کیو دورو انا مورې یہ سڑیا خدا چی راغ لی زے چی زو اسی نا چی دا کباب و کڑی در نیخ نیچی کلا دا کباب و کڑی چر خوڑے لے دے وولا دا کباب و دا کڑی نیا آخر والے موٹر بیا چر خوڑو بیٹری چاو دا سڑکوی دا نو ڈریور وی چی بودا بیٹری واتا راو دا ما تو بلا را پریزا پا دا سی موٹر چی کباب و کڑی پسی را جبے کھا دازل دازل مارغانو دازل خالونه دا چې کارو کې مرګ دې پاده سم باجدا او وځه خونه وا خو دا میوه میوه دانه ځان سره راو اغستا مرغه چې کومره په مینه را وړه ده نو ان کا ته مکا او وای چې دا مانی دا کله کله دا ځل دا ستاسو په پاره او ستاسو په پاره تاسو هم مکا دې ځان سره دا چې اوس سره سرکه چې کوم موږ په خای کې یاو نه اکل کې پټاجی خان خبره خو دې خدا خو زما د مرغې کباب ته زړه چوی دی وی خار ته مې بوله نو په نوي ماډل موټر کې جب وځم خیر چې واپس را شو کنه نو بیا به در باندې تور کړې تر ګوخ نه چې زو نه نو تاسو ولې زې چې نو بیا موږ دلته تا وا وا سي ناشته ما ته کور خیال ساتي دې کنه دې کنه انې و دا نه ما ځان نه ځان سره باندې کا نی و یو را نی و ځان سره یو Non so quella da sta da cude spiere di can dopo la spiera cara come andi di di da si cade quella da prima ho c'ha la da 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 o che tac tac più va se u da la va se da ma la cude quelli di da mo te poi io già in gaia lo di mo te ne già da da amen u da ma amen a donna spiere di tutto va واپس راغلی نه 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 حال کې بم شفکولا وی واپس کینی مالو کینی موري زما د ځوانې خو به ډېر صفتونه کړي وي بالکل صفتونه خو دوم نه وکه کنه چې د سوچ نه چې کولې
दाजी नो दे मतलब दादे चुपा बेजते रहो वापस करे आओ लाला हम दासे दा एम जी बे खतेली च मा वेल्यू च गोजा जे कबाली लग मा जु मात उका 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 नो खबर मा च से हुई हुई मा ना हिस या ना बेम की यो जल मात मा जु मात उशी च दा प्रेसी जे कम दे न पैदा कनी थी जब उगुली पदी दुशल के बनास्ती ओ मिना तू न वाला तके हो जो बेवा चेमा तख्ता याले का जलमिया खबर हो रहा माता वे काका ताता वे हम का ना दरा सुनी मुशी पाखियर ओए काका सा खबर दे कोला लुड़ी मासा खबर कोला डैडी तासवेल च फसादी अंकल करजू वो उधर इधर जलमिया आगो को जमा प्लार दे काना दचा प्लार दे हपन नशी जमा औ तो दचा सुई डैडी हम दा फसादी अंकल जुए दे हां तो दा फसादी जुए खदारा तो होया چ کباڑی خارتا تلی دی داولی کباڑی کاکا کلی کی دے دا چار دتا وچ خارتا تلی دی خپن شی اول میں فسادی انکل کرا لاڑ شو بیا کباڑی انکل کرا بس خو خمدا رازی چیزو چرتا زو لالا فسادی انکل کر کنا نور چرتا خپن شی الوری مخشا رازی لالا दाजी दाऊगुर मुंह करा सो करागल याद का हवा गिरा स्टेन मशीन पक्के जूत तकला तसो की होश पंडु को फसादी मकना कानूना तुरा नहीं रोजे कम ये की शाबाश ना राजू को ना सो करा कर दीजिए अब शाबाश तगन ले कई वही तब शाम को ना ले पक्के बल रंग में उसको बिल्कुल जोड़ा छेदा بس خیلی که نیمبو خیلی که نفرمان چی دیز جات خوشحاله شما چی دا نیمبو میوزی تو یالکا دیدنگا دنگینا چی چی خار تا داری اون دا خار شوی ها نا فسادی کاکا تا چی مونگ تاوی چی زبا تاسو کرا خار تا درزم نو تا نخلی ما کنا فرمان چی بخار که کرزیدم لا کرزیدم ناسی که کسا دب سپیدا پسی شو من از مخ که او سپیدا پسی من بس زخبیو بازا واپس کلی تلال وی ما فسادی پا اودل خو من کبال خان کر را تلو بلا را گینا تا دا کبالی پشان سڑی ملو شو نو آغرا تا اوی چا آغا خو خار تا تلی دی اس را تا بیا پلا را کیز بیو بی چا آغا خو دل تا دی آغا کنجو شویر دی او ما غبو زان دن پتولو بس ای اسی او کار کو کم کار کو کار داسی کو کنه چی وزو او پدا کوری حمزه کو ریدو ای نا خانونه بچه ما بخواه چه خواه بس مزمونه یه نکسوچ نارو او بس وزود آقا با پول هم نکو پاسی گی وی ما شرشه بری پاسی گی سه چیزو گی رازه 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 چه او جوجه او مانه بسار سبال کیو رازه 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 تسی بسی تو بس تا تی سارا شمانی تسی که عرضه تمندی وخی دازدین ها لازدی سارا بس کی نیمانو Thank you.
یاره خدی اته خپلو کیو کنا دا پچاتی مې ګوره د چټ نه نه کې جوړه چوي دا اته غریب چړي ټوټ مې لوګانو ته د خوټان ټې مې جوړه کړه مې لوګان نه اتیان خو دواړه یو د ناغور دي کنا نو اخرونه نه ده دا اوس په خېټي غړول لا بیا دلته راخلاصې موري زخویم چې اول بر وټه وخرو نور غپ په بیا لګو خدای شتا زه خو د سی فلار سره خر تک با پر لتلم چرته کړه را نه یخ نشي اے مې ال تبم لار شو د تیار غلی سره فتوی چې دا اوخرو نو بیا بل لار شو پټین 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 الا الا کومالا هو دادی دا خو مې مان نه راغلی دی ویم خو ډوډۍ بم بل پخکړي اے مې مل منو سره په بګورو مورې اول ما تواشوا ډیرو دی ما نا دا خو باری څوک دی دا د کباری ویل منګو دا چې چاله نو خدایا ګوښنه ها من لا خبرې پیدا دی بس خدای یو څه یو مزي کوي تاسو نه سم څنګه جوړی دا غل له ولاندې پاسا چل کو په نو نو د کنه نامې مانی او پلی ته دې وو سره د سکه کوم ته وکم راځه اوسې هله وځه خموري ازم شای وځه خو دې خو مو جاهر کا شاگردیا جی بابو استاد زړه خیره د بیټری پیسې خو خزانه ته لاړې او ما غزړه بیټری مو ولا دوباره چارج کړه اچاره بابو و د قدمونو نه دې زار شه وس پیلنی د تلوګې کم د کم اړخ نه راغلې بس د خار نه د کباړی کاکا میلمانه راغلیو نو پلار مې ورسره لاړو او زه ته دې خورالم خدمت وایا یو پښتنه دنو کوم بابو بس صرف دومره راته وایا چې دې کباړی کاکا د لکونو روپې د کم زینه پیدا کړی دي نه نو تپې شکی دې تکبر پکې پیدا شوه دې مالې رشتہ غوښتا نو ډیر پسپکې راته وکاته هر سره ته معلوم دي خو مالې د خلی بندولو پوره 15000 روپې را کړی دي نو داخله به دې پسو کولا وشي وکه مکله یو 1000 روپې پته د پاسه کا دا خله بتا ته پخپل کولو شي بس ټیک شو بابو دا د لارم او پلان نه د لپې سي روړم شابه بچي زر کا بچي هیر دنه نشي ګوره شاګردیا جی بابو استاد زدا خیره د قسمت نه د غنه مې خندونه خواشوي دي د للمې په بابو باندې نوټو نارا وریږي جن جن للمې په بابو باندې نوټو نارا وریږي Thank you.
कबाड़ी काका टोल हल भराता वही आफरीन बच्चे आशा खुद देखो बच्चे खैर गोरी खबर वो नहीं लगा खबर वाली नहीं क्या? अच्छा जाइए बड़ा लगने लगा लगता हूँ। मुरे, तो बड़े खबर नहीं थे। ये खुदा आया, मैं दस सब मुसीबत हो रही हूँ। तो लगा तेरा सेन में घूम गया न शुम। तो देना को खुदा ची, बार लार शुमा, लार हम देना। जहाँ ची दे खुलाओ। मारे कदम ना सरखार ते तले रे तू ना कबाब कड़ी में सर खोला ले ये सड़िया वर्षा और रेवत आवाज चिगारे रा वाला चिजू ए मर गए वेम पखीट जी कबाब दुमरा क्या रखड़े वा कि कका धुए दी द कोना बार मारे अज द दीरम खान खे लग खुद तू नजर के मगद मार गान बाबा चिकन ने ता मोटर आगस्ती देखा ना दो दकूर मालत जनाना हूँ बारा के लराजी मोर में वरता हर वक्त तंदी बुट नहीं वरी अवारो चार सर पसंद अपना खबर हिम लगे अच्छा बच्चे मतलब जा कि मर गए के ता खैर कर रूरो गुरुरा पैदा की के ए मर गए डेरा मखांडा कटा खुड़ी ने जब बाजरी दाना फ्री न उड़ी बाबू दाजर देखा काबू पूरे शपक जर रुपए में दल रोड़े अले शाबा शाबा पैसे रखो च हल देता वे मशाबा सुख तो खोना शाबा वाखला वायोस अब जबर कुली खान न रे कम आगा वगीर खान आज पहाड़ क्यों सीगी उम्मका कबाड़ी वाले दशपी पकूर वर्गले दे और ढाके पे चोले दा और दुगटे दसरो खखते और पूरे सलवेख लका रुपए थी रोड़ी दी स सलवेख लका दाजा का होदे चरगान खुरी और बाबू लार सर में पसम खुल खबर ही न कई कार को पूरे दल जरो खुमा द तपस पक जरो रुपो बांधे खुला प्राणी सदा होए एम ची सोग द न खबर न शिकुरे तो गम मकाओ बाबू स्ताब पेरियान में न खबरेगी दगा दे वारा लम न पमा खामे खजा ज़रा खैर हो बच्चे हवा गिरम द कबाड़ी द दोस्ते न नमन की दो हम दास खदे द खार न वरला मिलावे दो लरालो औ लूरिम जान सर लारा वस्ता ये शागर दिया ये कमकला वेम के दालू ब सुमर गरमई न मोता ब पके घोड़ी जेड़ी खरु खुदा फाटा न कली सच के विदा ब्रिख द कम तलफ न लालो वाला हमने यो कालो कतरवशा यो गर्म प्याला चेहरा ला रोला करा पदी जर में और बलेगी छ पदी जर दी और बलेगी नो ये खियो बोस का ओए दाजी या दाजी या अल्लाह है बे तूफान रखे या लका तपा तपा आराम निशराते जो खुदे ने गबखता दा पता सचल से लका जो नौनी रामन की वे दाजी टोल मालूमात में दलों को बातियों को जचाना
بابو ڈریور نہ کنا کباڑی کاکا نے دے گڈا کو کھتو ہلا وہی گڈا کو کھتو جا خود کی وی نہ لتے آلا دا خدا جی بابو رات وچ زمانوں چاتا وان لے ہاں نو اخر تو اسی زمانوں چاتا وان نخلی آو خنو تاتا ادا خبز ہوکا آو کنا زمانوں چاتا وان لے نا نو تاتا خوب ایوی لی کنا چی زمانوں چاتا وان لے امدہ غسی راتا ہوئی امدہ سی راتا ہوئی وائی وائی بل چاہتا کوئی نہ دے رستے کہنا وہ تو بابو تو ہوتا لے گلے ہو کہنا آپ کا پتا سے مانے ہیرو چیز مانے گلے مانے ہیرو ہاں مشیر چلے بابو رات ہوئے چھے کباڑی کاکا ہوا گر کر ڈاکا چھولے وا ہلا نا نا خود دیوی رنگ کیا دا دکانا دا جی دو دا سرو خختے او سلویخ لکا روپے تی روڑی دی سلویخ لکا اوش پا وچا دا خیر نا پچا دا کی کباڑی تا مام دا سوچ کولو کنا چی پا کبار کی خسوک زان نشی زاتا دے دپا کی دا موتر سنگا واغیستو اوش بے خوخشم اوش بے خوخشم سخو ویم چی دا ہوا گیر او سن خبر کا چی اگا پولیس تا اطلاور کی باش اوشی ما تا پریدا اوشی ما تا پریدا سبوس دا دے کباری خوخشم لما نم فسادی دے اور زا ہر وقت دا زان فساد خوالم زان تنکا زوانا زان اس تنکا اس با دے خوخشم